أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورت التوبه آیت نمبر 9 دا د مخکنیو آیتونو سلسله ده. په مخ کې 8 نمبر آیت کې الله تعالی فرمایلی وو: یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله اثاقلتم الى الارض. و ای مؤمنانو، تاسو باندې څه چل ده چې کله تاسو ته وویل شي د الله په لاره کې راوځي نو تاسې درانه شي ځمکې ته؟ دا 8 نمبر آیت و. نن الله تعالی فرمایي وای که تاسې د الله په لاره کې راونه وځي جهاد ته، د کفارو مقابلې ته، الله به تاسې ته عذاب درکړي او د تاسې په بدله کې به الله بل مجاهد قوم پیدا کړي او تاسې په دې نه جهاد سره د الله دین ته هیڅ تاوان نسی رسولی. الله به د خپل دین مدد کوي، وروسته به بیان وکړي. داسې مخکې ډیر خلک وو د الله د دین مدد یې ونه کړو، خو الله د خپل نبی مدد وکړو، د خپل دین نصرت یې وکړو. الله تعالی فرمایي دا د دې آیاتونو نصرت شو. الا تنفروا، الا دا فصل کې ان لاو، دا ان شرطیه ده. لا تنفروا، ان لا تنفروا دا ټول فعل شرط ده. نفرا ينفروا نفورا دا ویلو، نفرا ينفروا باب ضرب یضربو ده نفرا خروج ته وایي. ان لا تنفروا یعنی ان لا تخرجوا، که تاسو راونه وځئ د الله په لاره کې دا شرط سو. جزا یې څه ده؟ یعذبکم، الله به عذاب درکړي تاسو ته. دا یې جزا سوه. ا د شرط مجزوم ده. تنفروا اغنون اعرابی په سبب دی، شرط سره هغه ساقط سوی. یعذب مجزوم ده، ا د یعذبون ده، هغه زمه اعرابیه هغه ساقط سوی. الا تنفروا بیا هغه ان لا اغنون شرطیه هغه په لام بدل سو، هغه لام بیا په لام د لا کې مدغم سو. الا سو، الا تنفروا که تاسی راونه وځئ د الله په لاره کې جهاد لره، قتال لره، یعذبکم، الله به عذاب درکړي تاسو ته. عذابا علیما، عذاب سخت، عذاب دردونکی، دردناک. ویستبدل، دا هم عطف ده په یعذب، دا بله جزا ده. ان لا تنفروا که تاسی راونه وځئ د الله په لاره کې، یستبدل، الله تعالی به تبدیلی وکړي قومن دی بل قوم غیرکم لتاسن سوا، الله به بل قوم دی تاسی په جای راولی، هغه به بیا د الله په لار کې جهادونه کوي، تاسی به ختم کی. استبدل، یستبدل استبدالا، باب دی استفعال دل بدلنا، بدل عوض توي. استبدال دی یو شی په جای بل شی راولل، معاوضه کول. ولا تدروه شیئا، او تاسی تاوان نسی رسولی. هو زمیر الله تراجی کا، تاسی تاوان نسی رسولی الله لره شیئا، هیڅ په دې نه جهاد کولو سره ته الله ته څه تاوان نسی رسولی. یا هو زمیر راجع که الله ته، خو تقدیر دی مضاف وکه، دین الله،
اته تاسې تاوان نسی رسولی د الله دین ته په دې نه جهاد سره شیئن هیڅ. یا هو زمیر راجع که الله ته، تقدیر د مضاف وکه رسول الله، تاسې تاوان نسی رسولی په دې نه جهاد کولو رسول الله لره شیئن هیڅ. والله علی کل شیء قدیر، او الله تعالی په هر څه قدرت لري. الله په هر څه قدرت لري، د خپل دین په نصرت، د خپل نبی په نصرت الله قدرت لري. خدا دې موږ تاسې یو امتحان ده چې اوس موږ د الله د دین او د الله د نبی نصرت کوو که نه کوو. الا تنصروه دام داسې ده لکه الا تنفرو، پاصل کې ان لاو، دا ان شرط یو، لا تنصرو دا فعل شرط ده، مجزوم ده په سقوط د نون سره. ال بیا هغه نون د ان شرط یا هغه په لام بدل سو، لام په لام کې مدغم سو، الا سو. الا تنصروه که تاسې د دې رسول الله مدد ونه کړئ، فقد نصره الله، یقینا د دې مدد وکړو، د دې نصرت وکړو الله تعالی. که تاسې د رسول الله نصرت ونه کړئ، د دې نصرت الله کړی ده. فقد نصره الله دا ظاهرا جزا ده د الا تنصروه، خو دلته اعتراض دا کیږي چې جزا د شرط هغه خو فعل مستقبل وي، فعل مضاری وي. دلته خو فقد نصره الله دا خو فعل ماضی ده، کان نو د دې جزائیت نه صحیح کیږي. جواب داسې کړی چې دلته اصلا اصل جزا محذوف ده، دا د اصل جزا صفت دی یو متعلق ده. هغه څنګه ده اصل جزا داسې وه؟ الا تنصروه که تاسی مدد ونه کړئ د رسول الله، فسینصره من، نو د رسول الله نصرت به وکړي من هغه ذات، کوم ذات؟ نصره چې د دې خپل بنده نصرت یې کړی و، اذ اخرجه الذین کفروا. که تاسې د رسول الله نصرت ونه کړئ، د ده نصرت به وکړي هغه ذات، کوم ذات؟ الا تنصروه دا شرط ده. په دې جزا باندې یو سوال کیږي چې ظاهرا خو داسې ښکاري چې فقد نصره الله دا جزا ده، او جزا خو فعل مستقبل وي، مضاری وي، او دا فعل ماضی ده. نو جواب دا سو چې دلته اصل جزا هغه محذوف ده، دا نصره دا صفت د یو متعلق د دې اصل جزا ده. اصل جزا داسې وه که تاسې د الله نصرت ونه کړئ، فسینصره من، نو د دې رسول الله نصرت به وکړي هغه ذات، کوم ذات؟ نصره چې هغه د خپل رسول نصرت کړی و، اذ اخرجه الذین کفروا، کله چې دی کافرانو له کور نه راویستل. نو په هغو وخت کې الله د خپل نبی نصرت کړی ده، چې نبی علیه الصلاة والسلام یو ابوبکر صدیق و، هیڅوک هم نه و، دریم مسلمان هم ورسره نه و، څلورم هم نه و، پنځم هم نه و، داسې لوی جماعت هم نه و. په هغو وخت کې الله د خپل رسول نصرت کړی ده، نو اوس به نه کوي چې دومره ډېر مسلمانان دي؟ په هغه وخت کې الله د خپل رسول نصرت کړی، نو اوس به هم کوي؟ نو اے مسلمانانو، تاسې د رسول الله نصرت وکړئ، د الله د دین نصرت وکړئ. که تاسې نه کوي، الله د هغو نصرت کوي، په هغو حال کې هم کړی و. په دې کې د نبی اسلام د هجرت واقع ته اشاره ده. نبی اسلام مکه مکرمه کې دیارلس کاله دعوت او تبلیغ وکړو. له دیارلسو کلو نه وروسته کافران سې په دې پوه شول چې د نبی اسلام ملګري انډیوالان ورځ په ورځ زیاتیږي. نو د دې یو پارلمنټ هاوس و، یو د پارلمان یو جای و، هغې ته دارو ندوه ویل. په دې دارو ندوه کې ټول مشرکین راټول شول چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام د دعوت او د دې د ملګرو د مخنیوي په خاطر یو پروګرام جوړ کړو. د قریشو ټول مشران راټول شول. ابلیس چې له دې له مشورې نه خبر شو، هغه هم د یو بوډا په صورت باندې ورته راغی. نو له دې نه اجازه وغوښتله. دې ورته ویل، وایي ته څوک یې؟ وایي زه یو بوډا یمه، له نجد نه راغلی یم. نجد په جزیرة العرب کې مشرق طرف ځمکې ته نجد وایي. اصلا نجد غرنۍ منطقې ته وایي. په جزیرة العرب کې دا مشرق پلو سي ده، دا غرنۍ منطقه ده. در جزیرة العرب امی طرف مشرق زمینی کوهستانی است. وایي زه له هغې نه راغلی یم، او زه خبر سوم چې تاسې په یو ډېر اهم کار باندې مشوره کوئ. نو ما ویل چې زه هم په دې کې برخه واخلم. هغه ورته وویل، وایي زه خو وایي بالکل مونږ خو همدا مشوره کوو. وایي نو که ماته اجازه راکړئ. دی هم ورسره کېنستل. یو مشرک وویل چې دا محمد به راواخلو،
دا بقیدی کو بندی کو تردی پوری سی پا قید خانه بندی خانه کی دا ملش دا شی دا بودا ورطویل دا ابلیس سی ظاهران خو ابلیس و پا صورت تی انسان را غلی و غورت لوی دا مناسب مشوره ندا زکا وایستا سی دای بندی که نو دا خو قوم لری بنی هاشم ملگری اندیوالان لری آغا بای تاسی مقابله که راجک سی پا زور بیل تاسی نخلاص کی بر تا بخپل کار چلوی بل ورطویل وایدا بلا وطن نو شروع پا دی کم دا ابلیس ورطویل وایدا هم سری مشوره ندا وای تاس سیدهی وشوری نو تاس تا خوی دو بیان معلوم ده دای چمر مؤثر بیان کوی بل وطن تا بلال شی خلق با پزان بانی را طول کی او دی تاس مقابله بو کی دام سی خبره ندا ابو جهل سیده دی مشرکی نو مشیرو آغاویل زبا یو مشوره ولاندی کم وای چنگ وای دست چل بو کو لحر قبلین با یو یو نو جوان را واخلو توری با پلاس کی ورکو او دی دو پا گیت پا دروازه کی با ودریگی در دروازه او از طرف شب استاد میشه سبایی سده راوزی در طول زوانان با یو دم گزار پیو کی یک دم سریزی حمله میکنه دی با مرکی سی مرکی که قاتل با معلوم نی اوز خو قریش بنی هاشم اگه دست نیسی که ولی سی طول و قریش و سر جگره او کی زکر طول قریش خو دیر دی نو اگه با مجبور سی دیت با او غالی سی مک سرائی تا سی مرکره دیت با ورکو سل وخان دی پا قبیله به تقسیم که لس لسم نرا رسی شیطان ابلیس ورتویل دا کم سی دی انسان پا صورت را غلو وایدار دیر مناسب مشوره دا الله نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم تا وحی وکړه سی دا مشرکین دسی پرگرام لری نبی علیه السلام دا شپی علی رتانو تویل وایتا با دی ما پا بستر کی چملی او مطمئن وسه الله تعالی بتا نزای کئی او زو نور وزم نبی علیه الصلاه والسلام په دغه ماسپخینم ابو بکر صدیق تویلو سیما او تابه نن شپه رواني وو نو د شپې راووتل ا کافران ولال دي دغه په مابین کې راتیر سو او غو سترګې الله تعالی لاندې کړې په بعض روایتو کې راځي چې یو مټ خاورې راواخسته او د اریو په سر باندې لګ لګ ورته توی کړې او نور نبی اسلام جنې لاړ ورغه ابو بکر صدیق ته هغه سره یو ځای روان سو غار ثور ته غار ثور دا مکی مکرمه تقریبا 3-4 کیلومتره مسافت لري د یمن پلو هلته په دې غار ثور کې سی دې غره ته هم جبل ثور وایي په دې غار کې درې ورځې تیرې کړې درې ورځې دې په خاطر باندې سی کافران سی په مخ پسې ګرځي را ګرځي نو د کافرانو هغه تپ تلاش به نور بند سي ځکه کافران به ووایي سی درې ورځې تیرې شوې نو که هر پلو ته تو اوس یو ځای ته رسېدلی ده موږ یې نیولی نسو درې ورځې له دې وجې نه په غار کې تیرې کړې مشرکان ولاړ دي نبی اسلام دروازې مخې ته صبح صادق سو رڼا سو لمر راوختل وایي دا ولې نه راوځي یو سړی پرې راغلی واله که چېرته ولاړ یاست وایي داسې چل کوو نبی علیه الصلاة والسلام ته ولاړ یو چې هغه راوځي او یو ګزار پرې وکړو هغه ورته ویل زورورو هغه لاړ موږ ما ولیدل فلان لار باندې روان وایي نه موږ دلته ولاړو قسم نه ده راوتی وای راوتی د خپلو سرونو ته وګوري په سر یې خاورې هم در توی کړي سرونه سې وڅنډل خاورې پکې وې په کور باندې ور دننه سول نورې حوصله تنګه شوه کمرې ته ورغلل څادر یې ډاکش کړو علي رتانه ویده ده هغه راویښ سو وایي څه چل ده ملګری دې چېرته ده وایي زه خبر نه یم بس د شپې دلته څملاستلی یم له ملګري نه خبر نه یم د ابوبکر صدیق صاحب کور ته راغلل هلته یې تپوس وکړو وای ابوبکر چیرته ده وای خبر نه یو بس وتلی ته موږ ته حال معلوم نه ده په دې کې هغه پلونه سې معلوموي پلزن پلزن کې قدمهاو آثار دزدار معلوم میکنه د غلو او د فراریانو قدمونه معلوموي دا پخوا ماهر خلق ول دا یې راوستل هغو ته خپلې پیسې میسې اندازه ومنله اجرت چې ته دا د نبی اسلام او د دې د ملګري آثار موږ ته پیدا کړې هغو قدم راواخیستل راواخیستل تر دې پورې سې دا د غار خولې ته ودرېدو د الله په حکمت سره دلته یو کفتره راغله هغې په غار کې هګۍ وکړې ځال یې جوړه کړه هګۍ یې پکې واچولې یو عنکبوت جولا غڼه هغې راغله د غار په خولې باندې جالونه مالونه واچول د غار خولې ته سې ودرېدل نو دې پلزان ورته وویل وایي تر دغو جو پورې قدمونه راغلي نور وړاندې نه دي تیر سوي هغه ورته ویل سې نو دې غار ته څوک دننه سوی تې ورته وګوره
دا خود په جالونو باندې بند کان دی ته کڅوک د ننکیږي دا جالونه ټول ورانیږي او دی غار ته خو څوک د نن څه دا کفتر خو بیا تختی کان هغه ګوره په خپل هګیو یا بچیو په دې باندې ناسته ده دلته څوک نه دی د نن سوي په هغه باندې وخندل سي تاسو چټی موږ دی چې تراوستو دا غار سور سي ده دیغه داخلو د سې کوزره او دا بر سړی پکې کینی هغه طرف داسي بره ده نو سړی سي وردنه نسی نو دا لاندې ځمکه د تخکاری کله غار په خلو کې یو کس ولاړ دی ادي غار په خلو کې سي کس ولاړ دی دی غوخ پی ادي غار دننه سړی تخکاری خو دی بهر سړی ته دی غار دننه نه ښکاری ځکه غار دسی شیوه ده هغه بره سری پورته د خلو یې کوزره ابوبکر نبی علیه الصلاة والسلام ته وویل ويا رسول الله لو نظروا تحت اقدامهم لابصرونا ويا رسول الله کدی د سید د خپورنه د سکوز وګوري د پخو سره د سلاندې وګوري سرونه کوسکی اگر یا سرای خودم رای پای خودی تو پایین بکنه او نظر بکنه ما را میبینه یعنی نور خداتی خبره ختمه ده نبی علیه الصلاة والسلام ورته وای ابو بکر په اوغو دو کسان وتا څو ګمان ده سی الله ور سره دریم ده ما ظنک باثنین الله ثالثهما په هغه دو دی تا څه سوچ ده سي الله دې دی دریم ده به و دو نفر تو چه فکر میکنی که الله سوم ازو است یعنی الله به دغه دواړه ضایع کوي دا به چېرته هم نه ضایع کیږي په دې وخت کې ابوبکر بیرته مطمئن سو ابوبکر په نبی علیه الصلاة والسلام باندې ویریدو په بل روایت کې راځي نبی علیه ابوبکر ورته وویل یا رسول الله که دی تا دلته ونیسي او مصیبت تکلیف درته ورسوي دغه دین خو به ختم شي کانه دا دعوت به بند سي کانه نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل وای خفه کیږه ما الله تعالی له ما او تا سره ده الله سي له چا سره یي هغه نه خفه کیږي له دې چې د انبیاو هغه کامل یقین او باور معلومیږي د الله تعالی په نصرت باندې د الله تعالی په مدد باندې تر دې پورې سي مشرکانو خپل پلزن ملامت کو سي دې غار ته څوک نه دي دننه نسوي دې غار خلو بند نه ده جالونه دي پکې کفترې ځاله پکې کړې ده هګۍ اچولې دي دلته څوک راغلي کافران بیرته واپس نورې لارې مارې ولټولې شاوخوا درې ورځې پورې دی تپ تلاش روانو درې ورځې وروسته کافران مطمئن سو سیاره اوس که تللی وو یو جای ته به رسېدلی درې ورځې وروسته نبی علیه الصلاة والسلام ابوبکر رضی الله تعالی عنه دا راووتل د مدینې منورې په طرف باندې روان شول مدینې منورې ته دوه لارې تللې دي یوه لار لنډه ده یوه لار اوږده ده کومه لار چې په دې منځ کې تللې دا لنډه ده او کومه لار چې سمندر په غاړه تللې هغه اوږده ده نبی اسلام په دې اوږده لاره باندې لاړ په هغه لنډه لار باندې نه لاړ ځکه لنډه لار باندې خلک ډېر تلل راتلل او په دې اوږده لاره څوک نه تلل د دې په خاطر سي په هغې لار کې کوم مسافر ونه ویني کوم بل کس یې ونه ویني هغه مشرکانو ته ونه وایي سي ما په فلان ځای کې نبی علیه الصلاة والسلام ولیدل تر دې سي هلته مدینې منورې ته ورسېدل نو اوس هغه قصه کوي الا تنصروه که تاسي مدد د رسول الله ونه کوي فقد نصره نو یقینا مدد د نبی علیه الصلاة والسلام کړی و الله تعالی اذ اخرجه کله چې دی راویستل الذین هغه کسانو کفرو چې هغوی کافران ول یعنی د مکې مشرکانو راویستل ثانی اثنین دا په داسې حال کې چې دا نبی علیه الصلاة والسلام دویم و د دوو کسانو دویم و د دوو کسانو یو نبی علیه الصلاة والسلام یو ابوبکر و دواړه دوه کسان ول نبی علیه الصلاة والسلام په دې دوو کې دویم کس اذ هما په داسې حال کې چې دوی فل غار په غار کې ول غار دا په غره کې سوړي ته وایي د تیږې د تیږو نه سي جوړ وي اذ یقولو کله چې دوی وویل لصاحبه خپل ملګري ته صاحب ملګري ته وایي انډیوال ته وایي لا تحزن کله چې ابوبکر ورته وویل سي یا رسول الله که دوی لخپو لاندې وګوري بس موږ به وویني اګه یا زیرې پایای خود نظر بکنه ماره میبینه یعنی موږ قصه نور ختمه ده موږ دستګیر یو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل لا تحزن خفه کیږه مه ان الله معنا یقینا الله تعالی له موږ سره ده الله تعالی له موږ سره ده وای نبی علیه الصلاة والسلام داسې ورته وویل ان الله معنا داسې نه ورته وویل ان معنا الله لمونږ سره الله ده الله تعالی لمونږ سره ده
وای نبی اسلام دومره مطمئن وو چې په دغه دی په دې خبر کې هم د الله ذکر مخکې کو ځان څنګه کو وروسته کو داسې ونه ویل چې له مونږ سره الله ده دا خو بیا ځان مخکې کیدو ویل الله تعالی له مونږ سره ده هغه الله ذکر یې مخکې کو وای دونه مطمئن وو چې هغه دې خبرې ته هم سوچ چې د الله ذکر باید مخکې شي یقینا الله تعالی له مونږ سره ده فانزل الله نو الله تعالی نازل کو سکینته خپل سکون و اطمینان علیه په دې صاحب باندې ابو بکر خو په هغو باندې خو تشویش راغی په هغو باندې غم راغی چې اوس دا کافران که موږ ګیر کړي نو دا خو اسلام ټول ختم سو چې کله نبی اسلام دا خبر ورته وکړه الله په ابو بکر تانو باندې سکون و اطمینان نازل کو په نبی اسلام باندې خو اول سکون نازل و هغه خو مطمئن ولو وای خفه کېږه ما الله له موږ تاسو سره ده یا غبل خبر ما ظنک باثنین الله ثالثهما په هغه دو د تا څه ګمان ده ته به ودو چې فکر مې کونې کې الله سوم ازوا است چې الله د دوی دریم ده یعنی په هغو د ضیاع حکت سوچ مه کوه د ضایع کېدو ګمان مه کوه نو نازل کو الله تعالی سکینته خپل سکون و اطمینان علیه په دې ابو بکر باندې دا ضمیر ابو بکر تراجع ده دا دی علیه دی صاحب تراجع ده و ایده ایده یؤید تأیید دا باب دی تفعیل ده فهو مؤید والمفعول به مؤید باب دی تفعیل ده لأیدن ایدن قوت توی ایده یؤید تأیید فمانا دی تقویه و ایده او الله تعالی تقویه وکړه هو دی دی نبی علیه الصلاة والسلام هو زمیر راجع ده نبی علیه الصلاة والسلام تا اغا اول زمیر ابو بکر تراجع و دی علیه او دی هو زمیر نبی علیه الصلاة والسلام تراجع ده الله تعالی تقویه دی نبی علیه الصلاة والسلام وکړه بی جنود پا لخکرو جنود لشکر رمیگه پا لخکرو باندی لم تروها سی اغا تاسی نلیدل کیور شما نمی دیدید کیو ملائکه بود سی اغا ملائکه ولی په دې ملایکو سره الله تعالی د نبی اسلام نصرت وکړو وجعل وګرځول الله تعالی کلمه الذین کلمه خبره د هغه کسانو کفرو چې هغوی کافران ول السفلا د هغوی کلمه یې سفلا دا مؤنث د اسفل ده اسفل اسم تفضیل ده له سافل نه سافل دا لاندې ته وایي اسفل ډیر لاندې سفلا به مؤنث سي لکه اعظم او عظما اسفل او سفلا الله وګرځول کلمه دی هغه کسانو کفرو کوم سی کافران ول السفلا دی غوی کلمه ټیټکړه ډېرې ټیټکړه الله گردانید سخن آنان را که کافر شده بودن بسیار پستر بسیار پایینتر خواه دی کافرانو کوم خبر کلمه دی کافرانو کوم کلمه دی شرک کلمه دی شرک کلمه الله تعالی ډېر ټیټکړه ډېرې پست کړه ډېرې کمزوری کړه یا لکلمین مراد الله وګرځول کلمه الذین فیصله دی هغه کافرانو کافرانو خو فیصله کړی و چې نبی علیه الصلاة والسلام به مړ کوو قتل کوو یا نبی اسلام چې کله هجرت وکړو دا به دستګیر کوو دا به مړ کوو د کافرانو دغه فیصله یې ټیټه کړه ذلیل یې کړه سپک یې کړه خپل مقصد هدف ته ونه رسیدل و کلمة الله او کلمه دی الله تعالی سیده هی العلیا دا ډیره بره ده علیا دام اسم تفضیل ده لعالینا اسم تفضیل مذکر اعلا راضی اسم تفضیل مؤنث علیا راضی لک اکبر و کبرا اعظم و عظما اعلا علیا او دا کلمه دی الله تعالی سیده هی العلیا په دې کې ما دوه معناګانې وکړې کلمه دی الله تعالی یعنی څه یعنی کلمه التوحید لا اله الا الله دغه کلمه دی توحید سیده هی العلیا دا ډیره بره ده دا ډیره اوچته ده دې کلمې ته هیڅ یوه خبره هم نسي برابرې ده یا کلمه الله دی الله فیصله سیده هی العلیا کافرانو فیصله کړې وه چې نبی علیه الصلاة والسلام به دستګیر کوو مړ کوو دا قصې کړې وه الله فیصله کړې وه چې دې ته به نجات ورکوو کومه فیصله ذلیله شوه او کومه فیصله بره شوه دی الله فیصله بره شوه دی کافرانو فیصله هغه سپکه شوه ناکامه شوه نو دی الله فیصله سیده هغه بره ده
والله عزيز الله غالب ده په هر شي باندې قدرت لري حکیم الله په هر څه کې یو حکمت لري دا د الله غلبه معلومه سو دوه ملګری ول هیڅ کور سره نه وو الله له ټولو کافرانو نه نجات ورکو او الله په دې کې یو حکمت ده ما او تاسو خو یې او مسلمانانه په هغه وخت کې الله دې دین نصرت کړی سی اتوکم لنبی علیه الصلاۃ والسلام سره نه وو نن سبا به نصرت نه کوي سی دومره ډیر مسلمانان دي خامخا به کوي نن سبا هم هماغسې ده تر دې چې پوری بسته په دې آیاتونو کې الا تنفروا يعذبكم ډیر سخت وعید ده ډیر سخت د الله تعالی له طرف نه په اصطلاح ویرول دي سخت ویرول دي سی که تاسی و نوزی اللہ با تاسی تا عذاب در کی نو خام خاصی چا قدرتی توانوی پخپل نفس باندت لیسی پخپلت لیسی مال لگو لیسی مالیوی جانیوی خام خوابی چلی دی اللہ پلا رکی لارسی عذرون مزرون دی نکی او رست پا دی صورت کی راجی دا عذرون دی جهاد مقابله کی دا طول دی منافقین خصوصیت دلتا دی یو یو عذر یقینی سړی چې کله دا صورت وایي د ما خپله دا ویښتان داسې زیږه زیږه سي چې الله تعالی دې بس معافي کوي سي مونږ پکې رانه سو دا ډېره سخته خبره ده او که دا کار ونه کوي الله به د تاسو په بدل کې بل قوم راوړي بالکل همداسې ده د روسانو مقابل کې خلکو جهاد وکړو کله چې امریکایان راغلو هغه د روسانو مقابل کې مجاهدین په کور کې ناستو جهاد داسې پاته نه سو الله بل قوم راوستل که اوس دغه ټول طالبان کین دا جهاد ونه کی الله به دې په ځای بل څوک را پیدا کوي دا دی الله وعده ده دا سوچونه کی دا جهاد به ختم سی بیا به څوک نه کوي ويستبدل قوما غیرکم الله به تبدیلی راولی په بدل کې به راولی لتاسو نه غیر بل قوم او بل الله تعالی د خپل دین د خپل رسول نصرت کوي صلی الله علیه وسلم سی په اوغه حال کې نصرت کړی اوس خو بالکل کوي یاره مخو بالکل دی الله نصرت داده وینو په هر لحاظ باندې الله تعالی دی مجاهدینو نصرت کړی دی مجاهدینو وجعل کلمة الذین کفروا السفلى دی کافرانو خبرې ذلیله کړی ده دی غو فیصله کمزوری کړی ده سپکه کړی ده خپل کلمه دی الله فیصله مجاهدینو فیصله دی الله فیصله هغه ته عزت ورکړی هغه ته براواله ورکړی ډیر مثالونه دي اول دغه خبرې مبرې ده دی ختم کړی سی دا به نه کوو اوس بیرته مجبور دی ادا راغلو خپله خبرې خپله ماته کړه وایې خسته یعنی خپله خبرې خپله ماته کړه خو هغه دی مجاهدینو سی کومه خبره وه هغه په خپل حال باندې ثابته ده هغوی داسې یو خبر سی هغه د دین خبره وه د شریعت خبره وه د الله خبره وه هغه الله تعالی پې اوچته کړه الله تعالی پې باندې باره کړه هر وخت که مسلمان په خپل موقف باندې ټینګ سي د الله او د نبی علیه الصلاۃ والسلام خبره را ټینګه کړي الله خپل خبره نه ټټوي تابم نه ټټ تبم نه ور سره ټټيږي او کدي دی الله خبره پرې خوله بل کې سدي را شروع کړ نور کې سدي را شروع کړ دا فلان نه دا فلان نه دا فلان نه نو مان بیا نه اخلو په بازو باندې بدونه لګيږي ځکه به خو سره بلدوم نه یو هغه خبره خو سپکه خبره دی مون پکې سپک سي دی مون پکې ذلیل سي اكم عزت سي یا عزت به مختم سي ځکه خبره به سپکه خبر رانی ولي کفری خبر بدی رانی ولی شرکی کلمه بدی رانی ولی هغه خسپکه د توبم سپکسی او کدی الله کلمه را ټینګ کړه کلمۃ الله هی العلیا تا ته بم الله عزت درکی تا ته بم الله قدرت درکی ځکه خبره بدی غټ ټینګ خبر رانی ولی نو دی الله کلمه را ټینګ کړي دی الله په کلمه ځان مضبوط کړي هی العلیا دا ډیره اوچته ده توبم اوچت سی توبم عزت پیدا کړي دی کفر کلمه دی کفر خبره دی کفر ټکی دا ذلیل دی سپک دی خوار دی هغه باندې ځان منیسا خوار بسی ذلیل بسی سپک بسی اڅ بجنی جوړ نه کې تر امدی جی پوری بسته سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین یا الله دا قران کریم ترجمه تفسیر خپل حضور کې قبول و منظور کې کڅ زیادت و نقصان شوی ته مختمافی وکړي په حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي یا الله دې تا دې عبادت بندگی اطاعت لپاره جوړ روغ صحت را نصیب کړي یا الله څوک چې تا دې دین خدمت کوي دې حافظ ناصر مددگار شي ظاهری باطنی ټولو ناروغیو ته صحت عافیت نصیب کړي دې مجاهدینو دې اسلام حافظ ناصر مددگار شي بندیان دې اهل اسلام یا الله څوک وی چیرته وي دې په خیر عافیت سره کورونو تراولې
د شهیدانو مراتب اوچت کې د مخپلوان مشران وفات سوی الله تعالی د ټول غریق رحمت کې الله تعالی د قبرونو د جنت روزي وګرځوي یا الله حسناتم قبول سیئاتم په حسنات را تبدل کې یا الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير